دویمه خبره د قرآن عظیم الشان تلاوت به څنګه کې تراویحو کې به څنګه کې په منځ کې همداسې کې به څنګه کې نو په دې ځان پوی کا چې د اهل تجوید په نظ کم چې د قرآن عظیم الشان ماهرین دي د تلاوت او د قرآن عظیم الشان د ویلو ماهرین دي هغې ته مجودین وی د قرآن تجوید سره ویونکي علما د هغوی په نظ د قرآن د ویلو 3 صورتونه دي یو ته ترتیل وی بل ته تدویر وی بل ته حدر یا تحدیر وی ترتیل څه ته ویل کیږي ترتیل دې ته ویل کیږي چې په آرام آرام سره قرآن عظیم الشان وی د هغې چې کم د حروف و صفات لازمه دي او مستحسنه دي دواړو باندې عمل وکړي غنې او مدات او اظهار او اخفا دا څومره چې دي هغه په مستحبه طریقې سره ادا کړي او غور او فکر او تدبر هم په قرآن کې وکړي دې ته ترتیل وی لکه ته به دا به کوم ځای کې زه پیدا کړم نو ورته یو لنډ مثال درکم لکه قاریان چې جلسو کې دا شروع د تلاوت کم کوي او قاری صاحب براشي او زموږ د دې جلسې افتتاح به وکړي د قرآن په تلاوت سره لکه زموږ قاری صاحب هم ځای په ځای تلاوتونه کوي دقې ته ترتیل وی یا نږدې زمانه کې قاری عبدالباسط تلاوت که چا اورېدلي دا ترتیل په آرام آرام سره ویل چې هر حرف د خپلو مخارجو نه په ټولو صفاتو سره صحیح ادا شي او دې سره سره په هغې کې غور او تفکر او تدبر مي دې ته ترتیل وی دا ړومبی درجه او اعلی درجه د قرآن عظیم الشان ده او د نبی علیه السلام مبارکم قرآن دغسې و الله هم ورته دغسې حکم کړی و ورته فرمایي ورتل القرآن ترتیلا قرآن عظیم الشان ته ووایه په آرام آرام ویلو سره او د نبی علیه السلام مبارک قرائت صحابه ذکر کوي چې کان قراءت رسول الله صلی الله علیه وسلم مرتلا د نبی علیه السلام مبارک قرائت چې په آرام آرامو او څومره ښکلي و فکر وکړه صحابي فرمایي اذا مر بآیة فیها تسبیح سبح چې په یو داسې آیات به تیر شو چې هغې کې به الله د تسبیح ذکر کړی نو مبارک به سبحان الله وي واذا مر بسؤال سأل چې په آیات به داسې تیر شو چې هغې کې به د سوال ذکر نو هغې کې به د الله نه سوال وکړو واذا مر بتعوذ تعوذ او په کوم داسې یو آیات به تیر شو چې هغې کې به الله نه د پناه غوښتلو حکم و یا ذکر و هلته به نبي علیه السلام مبارک د الله نه پناه غوښتله داسې ښکلې طریقې سره تلاوت به یې کو دا ترتیل دی او داسې تلاوت کول چې یو صورت ووی دا بهتر دی د ټول قرآن نه عبدالله ابن عباس رضی الله فرمایي سنن دار قطنی روایت دی مبارک فرمایي که زه د قرآن عظیم الشان یو آیات یو صورت په ترتیل سره وویم فرمایي ان اقرأ سورة من القرآن مرتلا یا ارتل ترتیلا که زه د قرآن عظیم الشان یو صورت په داسې طریقې سره په ترتیل سره په آرام آرام وویم احب الی دا ما ته غوره دي د دې نه چې زه قرآن عظیم الشان وویم ټول قرآن عظیم الشان وویم حزن الفاظ راغلي حزن څه زر زر ویل د زر زر ویلو نه مې ماله یو صورت ښه دی چې زه وویم که ټول قرآن زر زر ویم د هغې نه راله یو صورت ښه دی چې په آرام سره وویم سبحانه عبدالله ابن عباس فرمایي ولی ځکه دا هغه قرائت دی چې الله تبارک وتعالی نبی علیه السلام ته حکم کړی چې داسې ووایه او دا د نبی علیه السلام مبارک قرائت دی او ترتیل کې بیا حسن الصوت مې چې آواز ښایسته وي ځکه نبی علیه السلام فرمایي زینوا القرآن باصواتکم یا زینوا اصواتکم بالقرآن خپل اوازونه په قرآن ښایسته کړي یا قرآن په خپلو اوازونو ښایسته کړي نو په ښکلې آواز هم چې وي لکه صحابي فرمایي بره ابن عازب وی ما نبی علیه السلام مبارک نه واورېدل چې د ماسخوتن په منځ کې د سورې 3 تلاوت کو فما سمعت احدا ما د یو کس نه ونریدو احسن صوتا منه ښایسته آواز د هغه نه د هغه مبارک دومره ښکلی آواز و چې د ده مبارک د آواز په شان ښایسته تلاوت ما د بل چا نه واورېدل نو 1 نمبر کې د قرآن عظیم الشان تلاوت کې څه دی ترتیل چونکې په دې ټیم ډېر لګي خدا ټیم پکې ډېر لګي غور فکر تدبر پکې ډېري ثواب ډېر او کله خو به نبی علیه السلام مبارک داسې کول
جامع ترمذی کی روایت دی ابو ذر غفاری او فرمایي چې نبی علیه السلام مبارک یو شپه درید په نفل باندې یو آیات شروع کو ان تعذبهم فانهم عبادك وان تغفر لهم فانك انت العزیز الحکیم. دغه سی آیات دی یہ مبارک په دې نفلو کې دا آیات تلاوت کو بار بار وې تکرارو تر دې چې سحر شو تر سحر پورې دغه یو آیات بار بار وې دې فکر پدې کې کو سوچ پکې کو د دې معانیو کې د دې مطالبو کې. وګوره ایک نمبر کې د قران عظیم الشان تلاوت چې سوکینو ترتیل لکه ما درته ویل ک عبد الباسط قاری چې بکاو یا دا قاریان چې په جلسو کې په خپل انداز کې پارام آرام کوي دا ترتیل. نو یا به د قران تلاوت دسی چلم زکه یا به دسی خدا سے کول دار چا کار نه دی عوام خلق دا سے نشي کولی دا به قاریان دسی کوي. نو کو دسی د نه پاتې شونو دویم نمبر تدویر ورته وي. سو ورته وي تدویر کم ته وي لکه کده خیال کړي د حرمینو امامانو قرائت کتا سوریدلی چې په تراویح کې کوي دا تدویر. دا د دې ترتیل نه لک پارا مرام دی یا نن چې تاسو قاری صاحب کم تلاوت کو مال ته وریدو نن چې کو مخکې مان دی اوریدل دا نن چې کم کونو دا تدویر. تدویر داوی چې دی کې د غنو د مدات او غیره هغه فکر کولی شي خو تطویل غدواله پکې ډیر نی د هغین لک کلی نور د قرائت چې کم قانون دی دغه موافقی او دی کې دغه نقصان نه بچ کیدل وی خودم رده چې غدواله پکې دغه ترتیل نه کمی دا قرائت هم صحیح دا مستحب دی که ترتیل نه کې نو تدویر کا دا وغه تقریبا نزدې او دریم نمبر بیا دغه دی دا تحذير دی یا حد تحذير او حذر ستوي زر ویلو ته وي او دسه زر ویل ځان پوي بس مونږه دی درېمه درجه تحذير هغه دی دا مونږ تاسو چې دسه دا تلاوت کو ناشو رمضان کې قران کې تلاوت کو دا تحذير دی یا تراویح کې چې کو دا تحذير غالبا تاسو قاری سے بم د مخکو ورځو کې تحذير کړي حذر کړي دام صحیح خو پس شرایط صحیح زر ویل صحیح دي او شرایط دا دي چې کوم د دې صفات لازمه د حروف دي چې پاغي سره حروف د مخارجونه ادا کیږي او لفظ صحیح ادا کیږي حرف صحیح ادا کیږي او نقصان پکې ناراض نو چې دسی وی او د دې د هغه مستحبات او خیال ساتلی شوی وي خو کم خیال ساتلی شي لکه مدات دی مد ویل کیږي خو پورانی لکمی غنه د اظهار او اخفاء دی وغیرہ دا کیږي خو پورا خیال ورتهونه ساتلی شي کم خیال ساتلی شي دې ته تحذير و ادام جایز دا جایز مستحب غړم بي دودي ترتیل او تدویر او تحذير چې کم دی نو دا بیا جایز. اوس دی کې یو د جایز صورت وا ماته ته بل ناجایز دی غرض می دی ناجایز کم یو دی هغه دی چې د حروف ادا نشي د مخارجو د سین پځه سوات او د سوات پځه سین وې د کاپ پځه بلټ کی وې نو دی کې ځان پوي کتا د یو حرف پځه بلټ کی وې نو دا عوام دي ماته لک فکر وکي چې د دې نقصان تاسو ته وخی علما خو په پوي لکه یو ټکی د قران کې قل هو الله احد ما سره وای قل هو الله احد دي کې دا قل چې کوم دینو دا غټ قاف دی دوه ټکی دی قل اوس کده دی غټ کا پزیتا وړو کی کاف یو تاوی چې قل هو الله احد وګوره معنا ته ګوره څومره فرق راغی قل هو الله احد معنا دا اوایا چې الله یو اوایا چې الله یو او چې کل هو الله احد اخرى چې الله یو کل خړلو ته وې دکو اخرى قل اوایا کل اخرى څومره فرق راغی کنه